سلام اوس هم د یو لس بجو خبرونه د لغمان په مرکز کې د وی چاودن لامل دو سیمې پولیس خپل ژوند له لاسه ورکړ د پیښنن سه نږدې و بجې د محترم خار په مرزي سیمه کې هغه محل رامنځته شو چې د یادو ځوکون یو موټر په یو ځای پر ځای شي مینور برابر شو د لغمان دی والی دی ویان په وینا په دې پیښه کې یو بل پولیس هم ټپي شوی دی له دې سره سم د هیواد په سویل کې یو امریکایي سرتیری وژل شوی او دوه نورې ټپیان دي په افغانستان کې د ناټو په خبرپاڼه کې د پیښې د څرنګوالي او کره ځای په اړه څه نه دی ویل شوي خو په اړه یې د څېړنو له پیله خبر ورکړی دی ویل کېږي د ټپیانو روغتیایي وضعیت ښه دی ولسمشر غني وایي غیر مسؤول وسلوال باید مسؤول شي او یا یې مسؤول کوو ښاغلي غني تېره ورځ په ارګ کې په یوې ناستې کې همداراز د حاکمیت په برخه کې پر قاطعیت د ټینګار ترڅنګ وویل د نظام مشروعیت د قوې په مشروع انحصار کې دی او د قوې مشروع انحصار یوازې افغان حکومت پورې اړه لري ولسمشر په ټینګار سره زیاته کړه چې د ملي یووالي حکومت پالیسي جوړونه د احساساتو له مخې نه ده بلکې د افغانستان د ملي ګټو پر بنسټ ترسره کیږي او همداراز یې په ډاګه کړه چې دولتي څوکۍ د انحصار د پای ته رسیدو په حال کې دي په بادغیس کې د بلواګرۍ ضد قطعه له یو کال ځنډ وروسته تېره ورځ رسمن فعاله او خپل کار پیل کړ د بادغیس امنیه قمندان وایي د دغې اویا کسیې قطعې منصوبین تر دې مخکې د زورواکو له لورې برمته شوي وو او د دوی د کورنو ساتنه یې کوله چې بالاخره تېره ورځ په یو لړ مراسمو سره پرانیستل شوه د بلواګرۍ ضد قطعه دنده لري څو له بلواګرۍ قاچاقبرو اداري فساد او ترهګرو پر وړاندې په پرېکنده توګه اقدام وکړي له دې سره سم د بادغیس والی او د ولایتي شورا مشر د یادې قطعې د بیا فعالولو له امله مننه وکړه او د امنیه قمندان د هڅو ستاینه وکړه د لوګر په محمد اغې ولسوالۍ کې له څو ورځو راهیسې له څلور شپېتو ښوونځیو نه دېرسې تړل شوي دي د لوګر د پوهنې ریاست د مسؤلینو په وینا د دغو ښوونځیو په تړل کېدو سره تېره ورځ شاوخوا 15,000 زده کوونکي د کال د نیمایي ازموینو له ورکړې پاتې شول له دې سره سم د یادې ولسوالۍ اوسیدونکي له دواړو لورو غوښتنه کوي چې د تړل شویو ښوونځیو ستونزه ژر تر ژره حل کړي څو زده کوونکي یې په څلور نیم میاشتنۍ ازموینه کې برخه واخلي او دوه تنه د یو بار ټیلري موټر د غلا په تور په کندوز کې ونیول شول د کندوز د امنیه قمندانۍ ویان انعام الدین رحماني وایي دغو کسانو غوښتل یاد موټر چې پکې څه باندې 800 بورې کیمیایي کوډ بار و د بغلان په مرکز کې د چلوونکي تر وهلو او ډبولو وروسته کندوز ته ولیږدوي خو تر هغې مخکې تېره شپه د علي اباد ولسوالۍ په اردوی دروازه کې نیول شوي دي د نوموړي په وینا د یادو کسانو دوسیې د لا ډېرې څېړنې په موخه څارنوالۍ ته سپارل شوي دي دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو الله مل